کړی؟ ولا شکر دی چې تا خو شپې ورځې دي خوي څه ول دي ندي چې نشته ته خیر ژوند هدای. ولا الحمدلله خواږه ګوړو دي توسې د ډېرې مینې نه نړۍ نړۍ مننه چې توسې دومره سلامونه بازار حشر سلام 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 حلیلہ دا څه نه منکر جگہ شو دا بلا عزیزه تو سره کام کر جگہ شو سلام و نه نه وعلیکم سلام وا یا لا درنا وعلیکم سلام حلیلہ هاو ار یو هاي ار یو آی ام فام یو گود ام گود ام گود پرفیکٹ نو Yes, no problem. What is your mother name? What is your Brent. What's your mother name, father name? I'm not a terhatar hamina walter mark. No, no, no. Halila Salamana Senge. Walal Halila Minawala Gola Judith as I. خلیل پرون پچه خوډیر خوشاله ته مینا والا جوړی ته غاره والا الحمدلله در از شي چې ته تر ته خوای ته د کمرې یو رک ان کای هم کنه مې غوښته په پیپر واتس اپ باندې چې چای مو اکس نه کولای بیا که سونځي کوو ملګر یو دین دای مو مینا وال دی وای کې سای واخ واخ دې ته خړو خلونه مې جار کې چیرته وعلیکم السلام وعلیکم السلام خیر اجار اجار تا دا بل آغا عزیزه خو خپل اخر جگہ شو عزیزه خو تا او السلام علیکم وعلیکم السلام ر کړه جوړی ته زایه تو بیا د خره مرګری خد خپل خه الحمدلله در از تر تخوی نا ویل کی ځوې بوسته بس دای غره دی کلیلا والا نشتا څه باز دای دای تو سیمینا محبت ته چې سیدو میک ټیک ټاکو کې سار یو دبل مینا وال سر دای د په دنیا شریک گزارا کا گزارا سلام کلیل وعلیکم سلام ګری لای ودرګي ودرګي یو میلر صبر وکای چې سیګر جخ کم سنا ګول یا تو سره سیګ وګه ګم نو وای یو میلر صبر وکای اچار اچار سر شو سنا ګول چل لای خوښ کوم زه نه خوښ کې اے اے واچ افار وچ خړې انا څه کینځي پر حد الله علیکم السلام مړای خوښ کې زه به شو ډاکټر مخاورې نه نه راي وعلیکم السلام څه ګلداد خچر ته رغ وای ته زا وای دا هر څه دي ته د بل یو کمره نه خلنو سوي لکه عزیزه خلیلا ها مولا پلو پلو فاندا کیمرا پلو ور کام دی پلو ور نو کیمرا نو کیمرا هیر نو بیزی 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 هیر سایت هاوس بیزی نو آی لوف یو رحمان آی لوف یو تو آی لوف یو رحمان آی یو مای برو اوکی آی لوف یو برو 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 برادر دل سز یو ور داخله کې دی دونا فرند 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 اوکی دل سز یو ور دا اوپن دا کیمرا نو کیمرا کلیلو Too much people. Okay, you are no problem. This is your Aziza. You are the. No. No. Okay. You are the. You are the. You are the. You are the. You are خلیل الله کې انګلیش ورته وایا انګلیش خو اسرایا یم خدا سي دو رسول ډاکټر مشورو رسول ډاکټر په شامې چې پټه کړي مکو له سر شو اسما اسمه ته انوایټ وچوا سر جنې نه جی کوم دا دات مې خنه ده خدا داسې دو چیرخ
Kalilo, there's how many here have Kalil, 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 Kalil. Everybody, Kalil, Kalil, Kalil. سلامونه سلامونه وعليكم السلام سلام سلام الحمد لله قرار قائد اها صغوري دي مزوكه ولا الحمد لله لا درزو شي تي تسه خوايش فور دي خوي دي بقول خلاص خلينا مو قد وقت من اواليو داس هاي چكلا بس راوي نو چرت اي داس انا من داس هاي کی جگی کی چ دلتا پک میں زفا یا مجمون کے بیا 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 ولتا پک کی نس خلیلا اه نندورا والی خوشال یہ والله من اول سره نو سيام زادي شو اول سره نو سيام والله من اول سره نو سيام تاسې من اول سره توخه ریپاینا بل دین ما زاره را پای نو کنه تاسې کې او پس خا دی امیک ته مزي بر بده دی دی تاسې نو پرابلم اوکے دس از دا یو نیم مین اول روغل دی وعلیکم السلام سر یہ تا پڑ پہ زنه شیم خلیل ته څنګه یې والا شکر دای مو چې تو سره مل نور وو خدا ما ته وی کني پنشمن می دنه کړو السلام علیکم ته مو پتر دی ویل لګی تلګ زی کای نه کسه ته می پتر دی لګی گئی الو پر زی زبی بیا تو تا واخا ان کنترول دا اوکے okay, سمدم اوکے خلیل شوی او کوم خلیل نا اسمان ہے اسمایم اسمایم دا وز دی بل خراب دا استونی می دردی الحمدللہ انا نا ماکا Thank you, Reha. Thank you. Salam. Oh. That's your tatlale. Manan Reha. Come, come. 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 Come, give gift. Thank you. Come, وېدا چیر ته تللی اسما زړه څنګه مننه دا دې ته وېدا چیر تللی اسنا ګولې مې نه څنګه مننه کې چوند دوه کټړ ولې کڅره خلیل صاحب غوړی دی ولا نه تاسو بيخي خړې مزيدي چې تر ته خوي خوګا سړیا رحمانه دا کې زړه څنګه مننه دلته ورواخی ګاندې ته په لایو کې راګه ما غل ته ما نه خپل غره نا په اپشن نه په پیګن څنګه مونږ ولای کیږي سلام رحمانه جوړي الحمدلله تاسو خو وي طبيعت خدای خیر شکر دې الله کرم دې تاسو څنګه وي الحمدلله واه تاسو ته ختريږي الحمدلله الحمدلله جوڑی تا جوڑی تا بچیا والا شکر دے چتا خوی چولینا سولینا دی گوڑے تا زائے ملگری اخدی والا امن دے تزر گے بچائے تا زائش پہ ورے خلیل می نوال دے ڈیر سی وی دے وہ خدا غم دے دس دو اسمے چ کلیل خپل خړ پر ساړه دی دندنه من مینوال می دی ته کس د مصر چان کې د بل کس سای دو می خو خړ خال کو ملګرتی کو خړ خال خړ پر خال کو ملګرتی کی نه تو بدل اکثر کړه دې کې تو خپل اکثر زوی داز کې وته خیم
صبر زي خوله راولا نا ماير ولا عم تواليف دا نا دا سمرا غوتاي موي چې تب ډنګر اوي والا کا دا خو بیا This is the no problem. Okay, no, but the Nara Mumina Wal Nara Pedus for that Cherto. The house fell for a pile like a little bit of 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 a little سری وا خاندال ملګریو یونیم بو کی کی زاو سایدو دا یونیم بو بل رخلو چې خفانه شي په ځړه کې ته دغه خلا د غنګر دای چې تو سامه کمرا خپل څکړې مونږ په کی داړ سلام خلین چې تو راستې خو وکې جن کی جو راستې ماندانه بشي شما چې تو راستې خو وکې والا الحمدلله تو چې تو راستې جنرال مبین نوې نره خیر وقې خوځ دې ته ورته دای کلیل اورور ځنه خلک راځه که زه بلان درته کینم ها فارندا شه په سړی توب غږ گئی تو نامه جار ته فارندا شه خو ګمینوال خوان وصول لوڑو بچای لگا والا وصول لوڑو دولتا دای پون کے زبالات نای مارتی شایدہ سے پیواگ وطا ناکے لوڑ شی بچا کنا یمونگ با کستا کینو بچا ششابو وٹی کا ہو نا بچا شناشتا مشکل ودر گزا خفل آکس والا مینوال کی قسم دسی جمعی پورا جیزی دسی کنا مگا جمعات میں چیرہ ہوا تم کانا ریحان آپ اخبلا ریحان ورجگوی سعید کنز کیے کیم غاگی کے قطر کے قطر دا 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 دنیا کڅ څ شو داغه وڅاړی یا چر لوړې خدای دې خکا خپل کی شو داغه بیا بیا چې په ګرام یې یا خلیل ملامات شي ا یا خلیل ملامات شي خلیل زکس کو ا والا بیا د دې د ملامات بیا بیا چې خلیل کی سکلا نه ته زای په خلیل نه ته بي خي په غا کې وو چیرې کی خلیل والا وای په دبي کې یو سړی بل دروي یا اثر کی کاوه خلیل اجمون ته نرڅه اج من ته درڅان د یو بی دنیا مینا والا کر جکو خلل السلام علیکم وعلیکم السلام ګړې څول دای ډره ډره مننه چې ته دنیا څخه پټ کاوه یاګه دې لګولې دنیا خو ډره خاجل کای دو سید سو وصل سو برابر یې والا شکر دای ګړې چې تر شا وې په ورځ دې شي وي وخت دې ده شادوم الحمدلله دره دوشي ملګری لایو د سر شیر کای جار تا قران تو کای دنیا نا کام وی وا دے پردای می مولا تا کلی ما داس می تو داد شو وای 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 آی لو یو عادل خان دا تا دل شا جی کین جی خراب شو مینوال دے مینوال دل گل بالکل سر میں پتا نا منا خوبی کی چوبی نہ مانے
السلام علیکم. علیکم سلام یو بدامي نوالات جو کلیله ګل جوړ په خیر هي والا شکر دې چې تخه په خیر ده وګورم ډیران د واخ ست خطرېږي الحمدلله خړې مدي دي زون نه غږی غوړې والا نکمال څه نه او قربان مینا والا قربان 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 جار دشم آسه آسه خلیل الله واو سریه عزیزا خلیل کیندا خلیل یو دس مای بوی بوی فرند برادر یعنی برادر بوی فرند برادر اوکے ای واز نو پرابلم ویچ برادر ویچ ون ویچ دس از مای برادر This old brother, this old brother or boyfriend or break brother, break brother. Shower take away. دلیل داس جامې دې لایف نمنګه موږ جګویم نه واخ داخله سره رحمان را کی ما رحمان چرته جخ چړې دوما د ګور نه کی نه خو تا ذکرې خپل اکاونټ نه خمنه چي گئے نه مسلمان زی خو مو پاکاون کیا د بدر سوا کا سنیا نه سیدا کې چپړه سوا کا جن نه سنی پتا یې خطر راغلی مو خو پتا نشتا مشکل ثای دو یوانی ماورز پروگرام جوړوا مې سره علي خان ګلا خلیل پکشرا سایدو ته په الهي بادشاہ پروردگار انس پرام زنه را خپل المینس کمال مین سایدو را سایدو سایدو خلنا المینس او تاس په پټم کو نه را دادو نیو تیرا دو چایته چا هر څه کو خو په طریقه پاندازا اے کنا څه خبر ده